زړه له درده لیونی شوي که نه زما صابره ته سړی شوي که نه. علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسې به راته رک روغ او جوړ اوسئ. زه یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه ستاسې دپاره یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. په نن ویډیو کې به انشاءالله تاسې ته دغسې د ویډیو جوړولو طریقه دروښیم، لکه څنګه ستاسو د ویډیو په سر کې ولیدل چې څنګه موږ او تاسې کولی شو چې دغسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې موږ او تاسو په کین ماسټر اپلیکیشن کې جوړې کړو. نو په نن ویډیو کې انشاءالله تاسو ته همدا طریقه درښیم چې څنګه کولی شو دغسې ویډیو موږ او تاسو جوړه کړو په خپل موبایل او د کین ماسټر په واسطه باندې موږ او تاسو دغسې ویډیو جوړه کړو. نو دوستان تاسو د ویډیو په لومړي سر کې ولیدل چې دغسې ویډیو څنګه جوړولی شو. نو دغه ویډیو د ګورستان تاسو ته زه لږ پلی کوم هم. زړه له درده لیونی شوي که نه زما صابره ته سړی شوي که نه. څنګه کولی شو چې دغسې ویډیو جوړه کړو. خو د هر څه نه مخکې په خورا درنښت یوه هیله درڅخه لرم که چیرته تاسو زما په چینل کې نوي یاست او تاسو ورڅخه هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی، نو په ډېر زیات په درنښت باندې هیله کوم دوستانو د ویډیو په سر خط باندې لیکل شوي سبسکرایب مې تاسو کلیک وکړئ، په خوا کې کوم بل نشان چې روزي په هغه باندې کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ. په دې سره به زما هر یوه نوې ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. نو دوستان یوټیوب چینل در سره لازمي سبسکرایب کړئ. نو را درومو ویډیو شروع کوو چې څنګه کولی شو دغسې ویډیو جوړه کړو. کله چې تاسو خپل کین ماسټر اپلیکیشن خلاص کړئ تاسې به دلته کلیک کړئ او په دې نشان باندې به تاسې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړئ دلته به تاسې لومړی په میډیا باندې کلیک کړئ. میډیا کې به تاسې یو بیکګراونډ انتخاب کړئ چې هر ډول بیکګراونډ ستاسې خوښ وي. یو بیکګراونډ به انتخاب کړئ. څومره چې تاسو خپله ویډیو جوړوئ د هغې سایز به تاسې ډېر کړئ. له هغې نه وروسته به تاسې په لایر باندې کلیک کړئ. په لایر کې په میډیا باندې به تاسې کلیک کړئ او تاسو به مخه تصویر ورته راواخلئ، کوم تصویر چې تاسو غواړئ جوړ کړئ. نو زه هغه تصویر ورته راخلم. زه غواړم چې دا تصویر جوړ کړم یا بل جوړوئ، که هر یو ستاسو جوړوئ ستاسې د خوښې هر یو تصویر وي هغه تاسې جوړولی شئ. زه مثلا همدا جوړوم، نو د دې دا به هم داسې بره راکاږئ چې څومره تاسو جوړوئ هغسې جوړولی شئ. او د هغې نه وروسته به دا به ښه ډېر کړئ چې څومره یې دوستان تاسې جوړوئ هغه به داسې جوړ کړئ او په ټیک مار علامه باندې به کلیک کړئ. بیا به تاسې په دې فوټو باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې دوستان تاسې کلیک وکړئ دې ته که کلر بدلوئ یا همدا دی، نو که هر ډول تاسې ورته کوئ تاسې کلر هم ورته بدلولی شئ چې هر ډول ستاسې خوښ وي. نو دوستانو هغې نه وروسته به تاسې په دې تصویر باندې کلیک کړئ او دغه اپشن ته به دوستانو تاسې راشئ. دا اپشن تاسو ته ښکاري، په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړئ دوستانو دې به تاسې دا رڼا په زیاته کړئ یا په کمه کړئ چې څه ډول ستاسې ته ښه ښکاري هغه به تاسې داسې ورکړئ. بیا به دې تصویر باندې کلیک کړئ او لاندې به راشئ. دلته کلر کې به تاسې کلیک وکړئ. ګوره دوستانو تاسو به دلته ځای کې کلیک کړئ، په دې اپشن باندې به تاسې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړئ ګوره دوستانو تاسو څه ډول دا جوړولی شئ، په دې باندې رڼا ډېرولی شئ، کمولی، هر ډول چې تاسو جوړوئ دې باندې به ښه دا زیات کړئ چې څومره دوستان تاسې جوړوئ هغسې جوړولی شئ. چې کله هم دا جوړ کړئ په ټیک مار علامه باندې به تاسې کلیک کړئ. چې کله هم په ټیک مار علامه دلته بېرته په لایر کې به تاسې کلیک کړئ او دلته به افیکس باندې دوستان تاسو کلیک وکړئ. افیکس باندې به کلیک وکړئ او افیکس کې بیسیک افیکس او دلته به دوستانو تاسې دا یو ورته انتخاب کړئ او دا به دوستان تاسو ډېر کړئ چې څومره تاسو ویډیو وي همه رومي سایز به ورسره برابر کړئ او دا به خټ کړئ تر څو ټوله ویډیو ستاسو ویډیو ونیسي. چې کله هم دا جوړ کړه له هغې نه وروسته به دوستان تاسې همغه دا تصویر بیا راواخلئ. بیا به همدا تصویر میډیا کې به کلیک وکړئ چې چېرته ستاسې همدا تصویر وي که لومړی ستاسو راخیستی او دا به دلته بیا کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړه لومړی تاسې به لاندې راشئ کراپینګ ته. کراپینګ کې به دا کراپ کړئ چې څومره دوستان تاسو جوړولی شئ هغسې جوړ کړئ. ګورئ دوستان دا به تاسو به دا کراپ کړئ. چې کله کراپ کړم په دې ټیک مار علامه باندې به تاسو کلیک کړئ، دا به تاسو سره کراپ شي. دا به دوستان تاسې داسې کړئ چې څه ډول ستاسې جوړوئ ستاسو خوښ وي هغسې جوړولی شئ. او دا لاین تصویر لږ مخکې ترې بوځئ، یعنې چې څومره چې تاسو جوړوئ دا لاین تصویر لږ مخکې ترې بیایم. ګوره دوستانو زه به دې ښه سایز غټ کړم او دا به ترې لږ داسې شاته بوځم. ډېر لوکس طریقې سره تاسې کولی شئ چې په دې کې جوړ کړئ. چې کله دوستان تاسې دا جوړ کړه له هغې دا به هم غټ کړئ. کله چې دا غټ کړه له هغې نه وروسته په لایر کې بیا تاسې کلیک وکړئ. چې په لایر کې هم کلیک کړئ دلته لاندې دوستان تاسې ته راوځي دا اپشن په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړئ دلته ستاسو سره دا اپشن راوځي. که دا اپشن نه راوځي د کونج کې وړوکی نشان ښکاري په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. نو ګورئ دلته به تاسې دا انتخاب کړئ. چې کله مې انتخاب کړه له هغې نه وروسته به تاسې دلته به په دې کونج کې به یې داسې راکش کړئ. ګورئ دوستانو چې څومره تاسو جوړوئ دا به راکش کړئ دلته په ټیک مار علامه باندې به تاسې کلیک وکړئ او بیا وروسته په دې اپشن باندې بیا کلیک وکړئ. چې کله هم کلیک وکړو دا به چې څومره غټوئ او وړوکی کوئ تاسې وړوکی کولی او غټولی هم شئ. ګورئ دوستانو
له دې سره بیا برابر جوړ کړئ داسې بیا ښه ورسره برابر کړئ چې څومره مثلا ستاسې وي دا به ورسره برابر کړئ چې کله هم دا برابر که هم برابر که ګورئ دوستانو دا به برابر کړئ زه دا برابروم تر څو صفا راشي کله هم چې دا دومره ځای کې بیا په ټیک مار علامه باندې کلیک کړو دا به هماغومره مې اوږد کړئ چې څومره ستاسې د ویډیو سایز وي له هغې نه وروسته به تاسې بېرته همدغه تصویر انتخاب کړئ دغه بل تصویر به تاسې ورته انتخاب کړئ ګورئ دا لاین تصویر به تاسې انتخاب کړئ هلته به کراپ ته راشئ او کراپ کې به دوستانو تاسې دا کراپ کړئ ګورئ دا زه کراپ کوم ګورئ دوستانو دا به تاسې کراپ کړئ په کراپ باندې باید به کلیک وکړئ نو ګورئ موږ سره داسې سیسټم کې راغی له هغې نه وروسته به دوستانو تاسې ما به په ډسکرپشن کې د ویډیو لینک تاسو ته پرېښوي یا په هغه باندې کلیک کړئ ما به لیکلی چې ویډیو لینک دا دی نو هغه ځای څخه به تاسې یوه ویډیو ډاونلوډ کړئ دلته میډیا باندې زه کلیک کوم هغه ویډیو به تاسې ځان سره ډاونلوډ کړي وي دلته ډاونلوډ ته رادرم په ډاونلوډ کې به هغه ویډیو ما ځان سره ډاونلوډ کړې دغه ویډیو ما ځان سره ډاونلوډ کړې ګورئ دغه ویډیو ما سره دلته راغله چې کله دا لاندې به تاسې راشئ لاندې کوم اپشن لاندې به تاسې راشئ او دلته به په دې ځای کې تاسو کلیک وکړئ چې کله په دې باندې کلیک وکړئ تاسو به لاندې راشئ په سکرین باندې به تاسو کلیک وکړئ سکرین باندې چې کله کلیک وکړئ په ټیک مار باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله په دې باندې کلیک وکړئ دغه ویډیو به تاسې داسې ونیسئ او لاندې به راشئ کراپینګ ته کراپینګ کې به دا ویډیو کراپ کړئ نو ګورئ دا به چې کله کراپ کړه هغې نه وروسته به ستاسې دا چې څومره سایز ورته ډېرولی شئ ډېر کړئ ګورئ دا به ورته زیات کړئ چې څومره تاسو جوړوئ هغومره تاسو جوړولی شئ چې وړوکه کوئ که غټوئ که هر ډول تاسو جوړوئ هغسې یې جوړولی شئ چې دا هم جوړ کړه له هغې نه وروسته به تاسې کوم مثلا ترنم نظم هر څه چې ستاسو وي هغه به تاسې په ویډیو کې در سره ویډیو لار راخښه شي او که اډیو کې د اډیو لارې تاسو راشئ ما سره ویډیو کې ده زه په لار باندې کلیک کوم میډیا باندې کلیک کوم او دغه ویډیو ما سره ویډیو کې ده نو ګوره دوستانو دلته به هغه ویډیو تاسو ورته انتخاب کړئ کوم مثلا نظم ترنم هر څه چې دی هغه به تاسو داسې ښه وړوکی کړئ او د یو کونج نه به یې ورکه کړئ چې کله هم ورک کړه ګوره دوستانو هغې نه وروسته چې دلته څه وایي دلته به تاسې ورته ولیکئ نو ګوره دلته چې وایي زړه له درده لیونی دلته به دوستانو تاسې ورته ولیکئ چې ده ویلي چې د زړه له درده لیونی شوې که نه نو ګوره دوستانو دغه ټول لیکل چې دی ما ورته ولیکل هغې نه وروسته تاسې په دې لیکلو باندې به داسې کلیک وکړئ چې کله هم کلیک وکړو دلته تاسې دې ته د خط ډبلولی شئ په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ او لاندې به تاسو دوی ته یو سټایل انتخاب کړئ چې هر څه ستاسو خوښ وي دلته ورته تاسې کلر هم بدلولی شئ چې کلر سپین رنګ هر ډول تاسې ورکولی شئ بیا به تاسې په دې اپشن باندې به تاسې کلیک وکړئ چې کله هم په دې اپشن باندې تاسې به لاندې راشئ لاندې دلته لیټري ټو بای لیټر دا دې باندې به تاسې کلیک وکړئ او دې به دا سایز داسې زیات کړئ ګورئ دوستانو ډېر زیات لوکس او دې ته بیا کلیک وکړئ لاندې تاسو راشئ دلته لو دی او آوټ لاین دی په دې کې رنګ هم ورته چینج کولی شئ په رنګ باندې کلیک وکړئ او رنګ هم ورته چینج کولی شئ هغې نه وروسته به دا آن کړئ نو ګورئ دا به داسې آن کړئ ګورئ د دې رنګ چې دی شاته آوټ لاین دا چې دی سور شو ګورئ دوستانو دا ویډیو جوړه شوه موږ سره زړه له درده لیونی شوې که نه زما صابره ته سړی شوې که نه د محبت ګرمي دې ولیدله دغه ویډیو موږ ستاسو سره دوستانو جوړه شوه دغه ډېر زیات زبردست هغې نه وروسته به تاسې په دې ځای کې کلیک وکړئ په دې ځای کې به تاسې کلیک وکړئ په دې باندې چې کله کلیک کړو دغه ویډیو به ځان سره دلته په ایکسپورټ کې تاسو ځان سره دغه ویډیو ثبت کړئ خپلې ګیلرۍ ته نو په دې هیله دوستانو چې ویډیو مو را سره خوښه شوي وي نو دوستانو انشاءالله تاسو ته د کین ماسټر په باره کې ډېر زیات ویډیوګانې لرم ډېر زیاتې ویډیوګانې به انشاءالله تاسو ته جوړوم رقم په رقم هر ډول ویډیو چې تاسو خوښ وي هغه ډول ویډیوګانې به انشاءالله تاسو ته زه جوړوم نو یوټیوب چینل در سره لازمي سبسکرایب کړئ مننه خوشحاله اوسئ